دا داسې پلاو دی که نه چې دا نور پلاونه به د نه هیر کي. لکه موږ خو اکثر د غوښې پلاو خورو، د چرګې پلاو خورو، د چڼې میوې پلاو خورو، خو د سبزیانو پلاو موږ خلک کم پخو. دا د سبزیانو پلاو چې دی که نه پخو به په کوکر کې، هغه درته طریقه ښیم او ډېره اسانه غوندې ریسیپي ده. نو بس دلته به یو غټ پیاز نارمل غوړو کې چې لکه څونه تاسو روجې زیاتې کمې یا تاسو ته پته خو ما یو پیاله غوړي واغسته اویل، هغې کې مې پیاز سور کو، بیا مې پکې 2 ټماټرو پیسټ او اوږه ادرک دا مې پیسټ پکې جوړ کړی و، دا مې پکې واچوله. او اوس په دلته دې باندې موږ ډکن کیږو چې دا مساله لږه خس راشي. خدای کې چې کومې مسالې چې ګرمه مساله یو چمچ ته سور ټکېدلې مرچکې یو چمچ شو او پکې مې زیره نیمه چمچ واچوله او پکې مې دغه واچولو څه ورته وایي دارچینی او مالګه. نو بس دا ډکن پکې لري. که تاسو پکې چېرته د چرګې غوښه اچوئ خو ټیک شو، که نه اچوئ نو بیا پکې د پلاو کیوبز واچوئ. پلاو کیوبز تیار ملاویږي او که نه چکن پاوډر پکې واچوئ. بس مساله چې خس راشوه داسې لکه 3 یا 4 منټه مې سره کړي، ډېره مې نه سره کړي. اوس به دې کې مونږ دا سبزیانې واچو. سبزیانې سوای د ګاجر نه، دا ګاجر چې که نه دا ډېره زیاته خوږه او نرمه دا زر پخېږي. نو ځکه زه به پکې هغه لږ شانتې وروستو اچوم چې پیله پکې دا نورې سبزیانې واچوم او دا پکې ښې سرې شي. نو بس این دلته وګورئ دا به پکې ښه سرې کړو. ګاجر او دغه د دې سبزیانو مقدار دی تاسو په خپل اندازه واخلئ، که زیات اچوئ که کم، خو چې څومره زیاتې سبزیانې ولله دومره مزیدار پلاو لګي. نو بس دلته مې بیا په ډکن کې خو دلته کې دا ما 15-16 منټه سور کو، لکه ښه کافي ټایم لګي شانتې یو بوټو به مې منځ کې پکې واچولی چې لاندې لګي نه. بس دلته چې دا ښه سور شي بیا به دې کې مونږ اوس ګاجرې هم واچوو او ورسره به اوبه واچوو. ګاجرې به پکې مونږ سرې کوو نه. دلته چې اوبو کم مقدار دی که نه هغه خو اسې په نارمل کوکر کې ما ته اندازه کېږي لکه روجو په حساب باندې، چې لکه روجو نه زه 1 انچ اوبه بره ساتم کوکر کې. خو دا ورسره سبزیانې دي نو ځکه د دې لږه اندازه به یې ګرانه شي چې د سبزیانې د روجو سره سمه مقابله کوله دومره زیاته وي. بس چې اوبه وخوټ کې دي نو ما دې کې روجې واچولې. اوس به ما ته د اوبو پوره اندازه وشي. زه دا کوکر کې چې دا کمې وریجې پخوم که نه اندازې تاسو لګیم پې پوه یم. د وریجو په حساب باندې به زه پوه شوې وی، خو د دغه په حساب اوس نه پوهېږم. سبزیانې ورسره ډېرې دي نو ځکه دې نه چې 1 انچ بری دا اوبه وګورئ اوس ما ته لږې شانتې کمې ښکاري نو لږې شانتې اوبه به پکې واچوم زه نورې نو ډېرې پکې نه اچوم. دا یې حساب دی چې داسې 1 انچ نه بری بس. او مالګه یې چیک کوي دې ځای کې ما دې ځای کې چې مالګه چیک که ما ته ترخې ونه لګېدې نو ما به زه پکې لږ شانتې سور مرچکې واچوم. زما دا مرچکي اسې خوښي که نه، او دا دې کې چې شنه مرچکي څونه زه اچوم ثابت دا ټول زه خورم، دې باندې صرف یوازې زما حق دی. نو بس دې ځای کې دا بیلنس برابر کوي، مطلب تریخوالی او نمکوالی دا به خامخا وګورئ ښه. نو یو خو چې زه وایس کوم دا ګنټې چې نه بجاو شوي که نه والله خو که دې له ارام دې ګنټې له ارام ورځي. خو نو بس وګورئ اوس نه اوبه بره دي که نه، خو داسې هم نه چې ډېرې ترې نه بره. بس اوس به پرې کوکر بند کړو، ډکن به پرې بند کړو. دلته به مونږ پریشر څونه ورکړو چې کله دا سیټي داسې پیشه پیشه شروع کړي نو دلته به وله 4 منټه ورکوئ، زیات نه. لکه 4 منټه دې ما نه مخکې واغستو چې دې سیټي نارمل ګیس و چې سیټي شروع کوله نو 8 منټه دې ما نه واغسته. نو وګورئ مزیدار پلاو تیار شو. دا چې څومره اوس یخېږي دا وریجې به دانې دانه ځي، دانې داره به شي. دا چې څومره ګرم وي که نه دا تاسو ته اوس داسې یو ځای کې داسې خټه خټه ښکاري که نه، خو داسې هېڅ خبره نشته. ګورئ دا ډېر ښکلی دانې دار پلاو تیار شوی و. او چې چېرته چا دانه 1 پلیټ خوړو هغې 2 پلیټه وخوړو. دومره زیاتې مې نه وې پخ کړي، بلې چې دا ما خمي سره پخ کړې د ماسخوتن روټۍ کې به بیا سالن کټوۍ تیاروم که چا خوړه او که نه خوړه. او مونږ لکه ټول 3-4 کسان چې دي هغه په دې وریجو باندې ډېره زیاته مینه کوي نو دا هغوی دپاره پلاو تیار شو. نو بس دغه شانتې ډیفرنټ طریقې کول پکار دي. سبزي پلاو چې دی د دې خو خپل خوند دی که نه. او دغه دی لکه یو مونږ جوړو چاینیز پلاو هغې خو مونږ ټولې سبزیانې سرې کوو، هغې کې خو مین شی نه چې کوم دی شیمله مرچکې او بند ګوبي دی، خو دې کې داسې مین شی نشته. دې کې تاسو ګوبي مچولی شي، دا نارمل ګوبي څه دی، بند ګوبي نه ته نه یادوم. بند ګوبي چې اوبو کې واچوي ډېر عجیبه غوندې کې لګي. نو وګورئ ما سره شنه مرچکي ځان ته دغه کړم مات کړم او دا ما ویل پیله لږه ټیسټ کړم، خو چې ټیسټ کولو مې که نه اوهو زه تاسو ته دې مزه او د دې خوند نشم ویلی. خپله یې ټرای کوئ او بیا ما ته کمنټس کې ووایئ چې څنګه و.